خالد اولي من بلانا سجل لي والله بس لګي ودا خشاک دي دا لیم چې پکړې رااله خا بیرنګ لشګت دي بس خبه و دا به څه کینو دې پیرینه زمون څه مطلب چې دا رااله خا پیمان کې نو کړه فیصله جمعات خوري نو واشه نورې جمعات کا دا سیونی سره ورشه کې ویوا خو سیده امیره بس څه شمه ها څه چې شاوس کې راځي ووري اوړي څنګه نو اوړي بس ها خالد Amira Makija. Mereka yang maki orang tua Amira. والله چې شلا کې خوړو امیرا امیر وخت یو پریواره چې لوړه واره چې یو په خیر ته بیا دې یې کارون کا दाम धर आप दीजिए देखो ओ गाड़ी से तई क्या Bilal ini sama dia. Nanti sazar sarem no sarem na. Lag pa rin na.